په انتظار کې چې د الکان برازي زمونږ نه واپس راځي او وی وسم د پلان په انتظار دي زم یو ځل خلنه چې یو کته درې درې ځله پانسي وای کی چې سریام وای چې ټول دنیا وینځي د عبرت نه خشي خلکو لپاره کم از کم چې یو کس تک درې درې پیری پانسی ورکړی شي اختر نو بس هغه غم چې ما د سر طرف نه لال کی د دروغې نوم به هیڅ کله مونږ ونه خلو نه مونږ روغې ته تیاری نه مونږ راځي نه مکم زمان ریما دے اوزر دے شہدا خوریم تر تو چھ اصل ملزمان درے وڑ گرفتار کی استاد و دام تھار بوچ نہ در دے براش ہاں جی بالکل نادرم گرفتار شو تاس اس سو ائی جی کی مزید بس منگا خود پولیس دے کار کر لگے اس نمبر ہاں جی پولیس خوری خکار کو جگہ مڑی جات مطمئن ہے زک چھ دا ڈی پی او صاحب آئی جی صاحب ڈی آئی جی صاحب ڈیر دی خپل لگا ایس پی صاحب ڈیر زیاد خپل کوششونه کول لګړي ایفورتس هغه د وجه ندی چې دی هغه گرفتار کړی شو او مخ کې ادی کار نه همغه مطمئن چې دی ډیر خکار کو همدا اوس دا مطالبه زموږ چې دا ښکار به موږ سره عدالت هم کوي عدلی نیم زموږ همدا مطالبه چا موږ انصاف را کوي او هغه خپل انجام درې ونه ملزمان رسی هغه به کړی نه کړی سزا ورکړي انتظار برازی واپس راضی بمر باندھا تسلی نہ مڑی معشومان دی بس ٹائم دی تیری گی دغه والا هغه چې دم ګور نه خدام غغه ما غوسم زیاتېږي وسره خاغه دغه سره ستر دغه غم خو زیاتېږي کمی کې نه دي سره درې والا بل جبار په قانون تاراج غره ها جی ته تاسو کوي چې پانسي ور کیسه ولا ها جی پانسي دی ولا ور کیسه یو ځل خو نه یو کس درې درې ځله پانسي ور کی دغه یو کس درې درې ورونه وجلې دی خو کړي نه کړي سزا دی ولا ور کړی شي چې سریام مې چې ټول دنیا وینځي د عبرت نه خشي خلکو لپاره چې بیا دې سوداسې ظلم نه کوي بچا باندې بس مطمئن خو تاسو خبرو کړ مطمئن خو نه دی بالکل خو بیا هم دومره زمنګ حوصله افزایی وشو چې یاره موږ سره د انصاف معامله وشو موږ سره پولیس پوره کوپریشن وکړو او درې واړه ملزمان چې کم دی هغه گرفتار کړل شو تر تو ہے چې لکه سی گاول خبره کوي چې آی جی دا رشتہ دار دی ولکه دا خبره کیږي هغه پکې پولیس کیږي اخو نو غلط ثابت وي پولیس کمانډوي کار کوي ته کم نظر جوړ کیږي یره جی تاسو ته خو پاز زمنګ دا وی سره بار بار میټینګ هم شوې دي ډی جی صاحب هم تذکر او کوچ میټینګ شوې دي او خو زه به تاسو راغی بار کې دا وي مجی چې لکاري مونږ ته وی چې دا کورسې د انصاف کورسې ده دا ما تاسو دغه پاره نه ملو شې چې هر څنګه عزت کې رشتہداری خپلولي دي کې څنګه منم دا د انصاف ته او زبا همیشه عوامو سره ولاړم زبا د اغوی سره د انصاف معاملې کوم او مطالبه سره چې لګې دوی پاتې شي دوی سره سو شي مطالبه زمنګ د عدالت نه رجی چې دوی د منګ سره د انصاف معاملې وکړې شي او دوی ته خو پوره پوره سزا ورکړې شي او کم اس کم چې یو کس تک درې درې پیری پانسی ورکړې شي او سره عام دې ورکړې شي چې ټول عوام دې ته ثابت شي چې یره ظلم پاکستان کې د اغه انجام دغه دی دار تو اختر تیر شو هغه اته نه خې اعتمادانو هغه سی ګر اختر شو دا په من د سیمه تیر دا وی پیل شو تاسو پیل مړ بس اختر اختر نو بس هغه غبو مونږ اما شمان ته مونږ دې شي کوتل او وی وسم د پلا په انتظار دی بس بڑا مڑی دی اگر جو دیری دی مڑی دی دا اغی مزغو کار پری خودو
د اغستر ګړندی شو سترو کې کار پری خو شوګر انتهایی های شوه دی بلډ پریشر های دی زمړ بس غم بس خوده پکټینګ کړي دا اغه ډیر زیات بد حال دی اغه خو انتهایی بد حال دی او خپل بد نوسو ته ګوري خپل انګیند ته ګوري خپل لوریانو ته ګوري نه خلکو ته ګور دی دغه ته ګوري ډیر زیات بد حال دی زمانم جی سالم احمد دے دے دالی جان کلی عمر دو سید ان کے زد سجاد کاشف شبیر مامائم زد اغوی سکا مامائم زد جی دا ڈی آئی جی سیب او ڈی آئی جی مردان ڈی پی او سیب ایس پی سیب ڈی آئی جی سیب ایس ایچ او سیب بہرحال زد ٹول عملی دا پولیس افسران و کانسٹیبل نارا والے تر آئی جی پوری سنو پولیس افسران دی زد اغوی ٹول نا دیر زیاد مشکوریم چاغوی جی ډېر په مختصر او لږ وخت پکې دا مرکزی ملزم نادر گرفتار کړ او موږ ته په دې موقع باندې وخوت الله پاک دې دوی له ډېر زیاته ترقی ورکړي او الله دې دوی سره ډېر خو کې چې دوی زموږ د غریبانو سره په دې غم کې برابر شریک دي او موږ سره عوام د پاکستان عوام نه علاوه د بار ملکونو عوام موږ سره ډېر کلک ولاړ دي هر قسمه حمایت کوشش مالی امداد ته موږ سره باقاعده ولاړ دي موږ له باقاعده ډېره تسلی را کړی دا آئی جی سے مات ویلی دی چې د خانانو نه باندې ریږي زه د سرک لک ولاړم زه جی د ټولو نه ډیر زیات مشکور یم چې په دې ډیر مختصر وخت کې دې ملزم نادر گرفتار کړو موږ ته وخود وسلام عدالت نه دا انصاف غواړم چې موږ سره د انصاف وکړي شي اوس موږ د انصاف انتظار کې ناستو انشاءالله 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 چې عدالت به موږ سره انصاف کوي کچاری عدالت منگ سر انصاف نو بیا کا منگ سر قدم اچت کے اغیبہ عدلیہ ذمہ واری جی جی تا سو باندې دس خبر هم راغلی دي چې تاسو باندې د سولې د پارا د جرګې د پارا د روغې د پارا جرګې راغلی دي تاسو پرشر د باندې جوړ شوی دي دغه خبر شته خو نشته اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لا اله الا الله محمد رسول الله الله گواہ دی ز پودا سکیم چې نمنګ باندې پرشر راغلی دی نمنګ روغه ته تیاری نمنګ راځي نه ما کومه پښل زله په میټینګونو کې مدا ویلی چې خلک د سټ مرای تر نه لال کی چې ما د سټ تر نه لال کی د دروغه نوم به هیڅ کله مونږ ان خو زمونږ جی سلور کسا دری کسان شهیدان شوې دي مونږ سره ډیر ظلم شوی دی او دا کم ظلم شوی دی سره دی کې مونږ سره ټول دنیا شریک ده و ان شاء الله ان شاء الله چې عدالت نه مونږ انصاف او مونږ تبا عدالت تم انصاف را کی وزیر اعظم عمران خان به انصاف را کی وزیر اعلی محمود خان به مونږ له انصاف را کی مونږ د حکومت نه د انصاف طلبګاری او د عدالت نه انصاف مددګاری او خاص کر مونږ سره چې پولیس والا کانسٹیبل نورا تا آئی جی پرسنل وی افسران دی دوی ټول زر ډیر زیات مشکورم افسوزا دی مالی امداد بس ونه کیږي ما بده تو دل تک ډایرکټ دوی نام قابل خو زه بده دوی شکریا ادا کوم الله دی دوی لا نور عزت ورکی چې دوی د غریبانو سره په دې غم کې برابر شریک دی والسلام وکړه جی غلط مور باندھے قاضی خطی دا خطا غلط مور باندھے قاضی خطی غل چې دا کار کوي هغه قران تم غاړي خي هر بي عزت تم غاړي خي د پولیس بي عزت تم غاړي خي د عوام بي عزت تم غاړي خي بل غټه خبره دا ده چې کیس ناصر جمال کړي او ناصر جمال څنګه په قران په لاس کې اخلي او چې دا ما دا مرګ دا نه کړي ټوب دا مرګ دی کړي دي د مرکزی ملزم نادر ناصر جمال پیر محمد دا مرکزی ملزمان دی یو نه دا درې وړ ملزم دا کار دی په اتفاق کړی دا منصوبې لاندې مشورې لاندې کار شوی دی اگر ور څه ویلې دا ول خپل دي ګنی ماته درا چې مخامخ ته ما سره کین زه وصله جواب ورکم مله په انتظار کې د الکان برازي زمونه واپس راځي او وی وسم د پلا په انتظار دي د
دنیا کم از کم چې یو کس تک درې درې پیرې پانسی ورکړی شي اختر نو بس هغه غب چې ما د سر طرف نه حلال کی د دروغې نوم به هېڅکله موږ وانخلو نه موږ روغې ته تیاری نه موږ راځي نه